د هرات ښاروالۍ په 8 او 9 ناحیو کې د 2 پراختیایي پروژو کار پیل سو. په دې پروژو کې د ښار په 9 ناحیه د وړیو شرکت سیمه کې د سړک د اسفالت او په 8 ناحیه کې د کانال جوړول شامل دي چې د 9 میلیون افغانیو په ټولیز لګښت پلی کیږي. 2 پروژه در نواحی 6 و 9 بودیم که خوشبختانه نوعیت پروژه یکی به طول 660 متر کانال و همچنان 300 متر آسفالت جاده که امروز خوشبختانه ما با حضور داشته هیئت رهبری اداره ښاروالۍ هرات، انجینران بخش‌های مربوطه و آمر ناحیه مربوطه و همچنان با حضور داشته وکلای گذر و اعضای شوراها و اهالی منطقه امروز رسما افتتاح کرده. یو شمېر ځایي اوسیدونکي وایي چې د دې پروژو پلي کول به د موسمي اوبو له امله رامنځته شوي ستونزې حل کړي او د دوی ترانسپورت به آسانه کړي. این سرک باز شوه، عقب نشینی هم داره ولی به مردم خیلی مفاد هم داره چون پخته میشه و هر دو طرف هم کانال زده میشه. دیگه خیلی ضرور و حیاتی بوده و اینجا بیره‌بار زیاد بوده. با اسفالت شدن از بیره‌بار و شلوغی کم میشه. اینجا خو یک سهولت خوبه برای مردم منطقه، برای محیط هست. هم یک دستاورد برای خود عالی همین گذر که ښاروالۍ محترم ناحیه مربوطه همکاری کردن، لطف کردن. ما با مشکلات گرفتار بودیم و در فصل از طبوس هوای گرم این بوی تفاندش به این منطقه ما چندین کودکستان و مکتب داریم که واقعا از این لایحه متضرر بود. خو د پروژې چارواکي د دې پروژو د کیفیت او پر وخت پلي کېدو خبره کوي. این کانال در طول 660 متر دو طرف از اینه که یک طرف این طرفه و در هزینه تقریبا از طرف ښاروالۍ 2 میلیون و 800 چند در کلی در نظر گرفته شده که انشالله به شکل معیاری و اساسی انشالله ما از طرف ښاروالۍ قرارداد کردیم که به شکل درست انشالله کار بکنید. د یادونې وړ ده چې په مختلفو سکتورونو کې له 80 څخه زیاتو کوچنیو او لویو پروژو څخه شاوخوا 25 پروژې تر دې دمه پلي سوي دي.